ګوره کوم پروګرام چې موږ وایو دې ته ورډ پروګرام وایي ښه ورډ پروګرام د افیس پکیج یو پروګرام دی افیس پکیج خپله موږ سره یو غټ پکیج دی چې هغې کې ډېر پروګرامونه دي لکه مشهور پروګرامونه ورډ دی ایکسل دی پاور پوینټ دی صحیح دی که نه اکسس پروګرام دی نور هم ډېر زیات پروګرامونه لري پراجیکټ منیجمنټ په نوم یو پروګرام لري نو همداسې نور هم پروګرامونه لري خو چې دا ډېر استعمالیږي او خلک یې ډېر استفاده کوي دفترو کې یو ورډ پروګرام دی بل ایکسل دی دا څومره مکتوبونه چې تاسې ګورئ څومره استعلامونه چې تاسې ګورئ څومره کتابونه چې تاسې ګورئ دا ټول ورډ پروګرام کې ډیزاین شوي دنیا کې چېرته څومره اخبارونه ښکاري کتابونه ښکاري مقالې ښکاري مجلات ښکاري دا ټول ورډ پروګرام کې لیکل کېږي صحیح دی که نه یعنې داسې یو پروګرام دی چې د لیکلو لپاره استعمالیږي اول راځو د ورډ پروګرام لپاره موږ ضرورت افیس ته لرو ښه افیس باید انسټال وي کمپیوټر کې افیس چې هر چا درته وویل افیس پېژنې ورته وپېژنم یا افیس کې وایي چې شی دی ورته دفتري پروګرامونه دي پکې لکه ورډ دی پکې ایکسل دی پکې پاور پوینټ همداسې نور پروګرامونه دي صحیح دی که دفتري پروګرامو یو پروګرام موږ سره ورډ پروګرام دی د دې د خلاصولو طریقه داسې ده هر پروګرام چې تاسو شروع کوئ اول د خلاصولو طریقه باندې پوه شئ باید د پروګرام د کوم ځای نه خلاصېږي د خلاصولو طریقه چې چېرته زده نه وي نو کار خو پکې دننه نشي کوی که نه صحیح دی که نه نو خلاصولو طریقې لپاره به تاسو سټارټ ته لاړ شئ دا موږ سره سټارټ دی دا سټارټ مینیو ده ښه لکه موبایل کې چې مینیو وي موبایل کې مینیو کتل ټول پروګرامونه پکې ښکاري نو دې کې موږ سره مینیو ده د کمپیوټر یا د وینډوز مینیو ده دې کې څه پروګرامونه چې موږ نصب کړي که نه دا ټول دلته معلومېږي ښکاري درته دا اوس ټول پروګرامونه دي ښه ګوره دا ایکسل پروګرام دی همداسې لاندې راځو ډبلیو ته ډبلیو کې موږ سره ورډ پروګرام دی نو تاسې به دې باندې کلیک وکړئ ګوره کلیکونه موږ سره دوه کلیکه دي هر کله چې ما وویل لیفټ کلیک یعنې چپ کلیک او هر کله چې مې وویل رایټ کلیک یعنې ښي کلیک د دې نه وروسته به تاسې سره دا صفحه ښکاري شي دا صفحه ورته ښکاري دې صفحې کې باید د بلانک ډاکومنټ باندې کلیک وکړئ لیفټ کلیک به پرې وکړئ چې دی چپ کلیک دې کې اوس تاسې خپل لیکل شروع کوئ هر څه چې لیکئ تاسې پکې لیکلی شئ زه فرض مثال لیکم My name is Ali زما نوم علي دی صحیح دی که نه انټر بټن به ووایي انټر بټن سره موږ لاندې تللی شو انټر بټن کومه بټن ده دلته راځم پرېږده خالي صاحب پرېږده هغې کې ګوتې مه وه صحیح دی زه ټول شیان درته دلته ښایم صفحې سر باندې دا موږ سره انټر بټن ده هر کله چې ته انټر بټن ووایې که نه لاندې خط ته ځي ګوره زه اوس دې خط ته راغلی یم دوباره غواړم پاس خط ته لاړ شم نو دا بټن به تاسې ووایي دا پکې سپیس دا پاکول دی ګوره اوس دا اس ما لیکلی ورته یم دا غلط لیکل شوی دا پاکوي صحیح دی که نه دوباره لیکل کوئ د همدې ځینې لیکل کوی شئ نیم ښه فاصله چې ورکوئ د دې بټن په واسطه فاصله ورکول کېږي اس علي علي اول تورې غټ لیکم نو غټ لیکلو لپاره به تاسې شپ بټن ووهئ شپ بټن مطلب که ونیسئ ای به ولیکئ ای مو لیکو شپ بټن به دوباره پرېږدئ ګوره شپ بټن چې ونیسئ دا ټول حروف څه شي لوی شي غټ شي صحیح دی که نه ال آی علي مې ولیکو صحیح دی دلته مې نقطه کېښوده ورته یم د دې معنا لیکم انټر بټن واما لاندې راځم انټر بټن مې واله لاندې راغلم نو اوس ژبه اوس دلته چې زه څومره لیکل کوم دا خو انګلیش کې دا پښتو ته څنګه بدلوم زه غواړم پښتو کې لیکل وکړم نو دا به کوم ځای نه جوړوم لاندې ځای کې تاسې ته ښکاري دې ځای کې دې ځای کې ای ان جي لیکل شوی دی یعنې زموږ ژبه انګلیش ده زه غواړم دا پښتو ته بدله کړم دې باندې به کلیک وکړئ ژبه پښتو شو صحیح دی اوس چې زه لیکل کوم نو لیکل به پښتو کېږي پوه نه شوئ اوس دلته لیکم زما نوم علي دی صحیح شو لیکل مې وکړل نقطه مې کېښوده لاندې خط ته راغلم دوباره غواړم انګلیش لیکل وکړم انګلیسي کې یو بله جمله لیکم نو دا به بیا څنګه ژبه انګلیسي ته راړم دلته به راشم دلته به بیا ژبه انګلیسي کړم صحیح دی دلته لیکم Ali is a good boy اوس بیا پښتو لیکم پښتو لیکلو لپاره بیا مجبور یم دې ځای ته راشم او دا لاره لږه جنجالي نه ده
ارتل دیږي ترازه کې دې شمون ساده سي لغات چې لغات معنی لغات انګلیش معنی پښتو نو دې لپاره یو اسانه لار مونږ لرو چې هغه ته مونږ شارټ کټ کی وایو دوه بټن دي چې داغه په واسطه تاسو ژبه بدلولای شئ زه راشم دوباره به د کیبورډ راواخلم اون سکرین کیبورډ چې تاسو ته معلوم شي دا موږ آلت بټن دا د آلت بټن په نوم یادېږي او دا د شپ بټن په نوم دا او دا بټن به وایي ژبه بس شي بدله وشي صحیح شو نو د دې ته او باندې بونی سي آل بٹن بونی سي شپ بٹن بوي آل بٹن بونی سي شپ بٹن بوي پوه شوي نو دې کې استاد څه جواب بدلوي شي په اسانه سره د دویمه طریقه شو د ژبه بدلولو صحیح دی دریمه طریقه ده چې دا وینډوز بٹن بو کلک ونی سي او دا سپیس بار بو وخی دلته به تاسو تراشي وای کومه ژبه انتخابي ورته پښتو انتخاب سو طریقې شوي درې طریقې شوي ښا او ډیر خلک چې دفترو کې استفاده هم کوي د اوله طریقې نه کوي اوله طریقه ارزل هغه چې تازه او بدلوي او درازي صحیح دی په دې باندې پوه شوي زه دلته لیکم هغه یو هلک دی هغه علي یو هلک دی خدای کې نور خبرې دي خکې دې چې دا تاسو موبایل کې مور سره مخامخ شي یاستئ دلته ځلې کما دا دې تخین وایي کنه پښتو کې نو دا خین خو دلته نشته دې کې دن نه دی دلته دوه بټن دي شینم لیکل کېږي او خین لیکل کېږي نو دا خین څنګه لیکل تاسو شپ بټن بکله کوونی سي اوس خین لیکل شي صحیح دی ګوره د ټول کیبورډ کې هم د حساب دی ښه دلته مې هم لیکل کېږي او تایم مدوره هم لیکل کېږي نو شپ بټن بونی سي تایم مدوره لیکل شي صحیح دی همداسې دا نور حروفونه هم قیاس کوي دا ټول حروفونه همداسې دي ښه شپ بټن به ونیسئ حروفونه بدلېږي دلته اوس ما ولیکل ښه هلک دی صحیح شو اوس زه دې لیکلو کې تغییرات راوړم فرض مثال د دې اندازه کوچنۍ ده اندازه زیات غټوم یا فرض مثال رنگ بدلوم یا فرض مثال د دې لیکلو سټایل بدلوم نو دا کارونه څنګه کیږي دا به تاسو دا انتخاب کړئ انتخاب یې څنګه دی دا لیف بټن بکله کوونی شي ها دا چپ بټن چې دا بکله کوونی شي او را بشي دا انتخاب کړئ ماوس باندې پوه دا چې انتخاب شو د دې ځینم دا تغیرات تاسو راوړل شي او د دې ځینم راوړل شي ورته هم د دې لیکلو اندازه څه زیاته سلر شو صحیح دی د دې ځینم زیاتوي او کموي شي صحیح شو د دې ځینم کېږي او د دې ځینم کېږي صحیح شو ها بل ورته هم د لیکل چې دی کنه د سټایل خوندور نه دی سټایل بدل کا سټایل بدل شو صحیح دی ها زه به دوباره ما سټایل واخلم کالیبري به واخلم دا بټن یې څه کار کوي بی بولډ کوي د دې شارټ کټ کنټرول بی دی شارټ کټ یې تاسو ته ښکاري دلته لیکي ها دا لاندې چې سپین چوکاټ کې وګورئ کنټرول بی لیکلی دی نو شارټ کټ یې کنټرول بی دی دا بولډ کوي بولډ یعنی څه ډبل غوندې صحیح دی دا زیاتره موږ د عنوانونو لپاره استعمالوو دا چې تاسو اوس کتابونه مطالعه کوئ بیا هم پام کېږي ورته کتاب متن چې کنه په دې شکل او عنوانونه چې کنه بولډ دي صحیح دی بل آپشن موږ سره ایټایلیک دی ایټایلیک د کوک حالت کې راوړي دا ایټایلیک زیاتره ادرسونو لپاره استعمالېږي او بل موږ سره انډرلاین دی یو انډرلاین دا زیاتره د ایمیل ادرس لپاره استعمالېږي مکتوبونو کې استعلامونو کې کچیر داسې فرض مثال یو نقشه جوړوي د نقشې ډیزاین یا هم داسې نور ډیزاینونه استعمال جوړوي دفتري کارو لپاره نو حتما یا د خپل دفتر ادرس پکې یا د بل نفر ادرس پکې سي دی کنه یو دفتر لپاره کارت جوړي کارت کې حتما ادرس نو ادرس په تاسو انډرلاین ورکوي سي دی ادرس ته انډرلاین ورکوي ایمیل ادرس ته البته ایمیل ادرس او خپل ادرس لپاره موږ ایټایلیک استعمالو ها بل سټیک ټرو فرض مثال دا نیم ما سره غلط لیکل شوی نو دې د پاسه زه منځ کې واړم یو لیک وندې راشي دې جن راځي دا کار دې جن کېږي پوه شوي کنه ها بل موږ سره تا مکتب ویلې مکتب کې ریاضي صاحب بلدي چې سره ریاضیات سره او ایکس مربع او ایکس مکعب دې شیان سره
مونږه یو فورمولا لیکو H2O دا چې فورمولا ده اوبو فورمولا ده کنه صحیح ده نو دا دوه چې کنه دا دوه کیمیا په مربوط کیږي دا دوه دلته لاندې لیدلې وي نو دا د دې څخه برابرېږي صحیح ده او بل که چېرته مونږه ریاضیاتو کې لیکو x مربع جمع x مکعب جمع 15 یا 4x دا مربع چې کنه دا پاس لیکل شوی پام کړی نو دا د دې او وړکې لیکل شوی دا د دې نه دا کار کوي شو ها صحیح شو وای شوی کنه ها دا اپشن پاتې دې باندې مون کار وکړو دې باندې روسته کار کوم اول دې ترازو دې ځنه مونږ ډیزاینونه ورکوي شو ورته دې علي نوم ته ډیزاین ورکا علي نوم به انتخاب کو راو شو دلته دا سیو ډیزاین باندې صحیح شو او ځلې اندازه زیاته وي شي مشکل خو بني دا سیو ډیزاین ورکو اوس هم دې ډیزاین کې کچیرته تاسو غواړئ تغیرات راوړئ نو تغیرات مونږ دې نه راوړې شو ورته هم د دې آوټلاین نه دی دې ته آوټلاین وای دا تیز رنگ درته ښکاري دې ته آوټلاین وای نو دا ځای دې نه بدلوي شم ورته ما دا رنگ څخه بدل کړ تور رنگ ته بدل کړ ولې دا رنگ تور صحیح دی دې ته آوټلاین وای ښه ورته هم د دې آوټلاین اندازه زیاته کړه دلته راشه ورته ویټ زیات کړه پوه نه شوئ او که چیرته دې سټایل بدلوي دلته راشه آوټلاین ته او دلته دا سټایل یې بدل کړئ ورته داسې مشکل خو نشته دوباره برا شو ډش ته او ډش کې به دا نورمال حالت انتخاب خط نورمال دا ښه بیا راځو شاډو ته شاډو څه ورکوي سورې ورکوي لیکلو ته سورې ورکوي څنګه سورې دا پلار دلته ښکاري درته دا سورې نو دې کې تاسې تغیرات هم راوړی شئ که چېرته غواړئ دې سوري کې تغیرات راوړئ تاسې به دلته راشئ او شاډو ته به راشئ او شاډو کې به دلته تغیرات راوړئ ورته دا سورې دی دا رقم یا دا رقم یا دا رقم مختلف انواع دي صحیح دی مخې ته دي صحیح دی که نه یا دې شاته مشکل خو نشته دا مونږ ساده شاډو په اړه خبره شوه بل مونږ سره ریفلیکشن دی ریفلیکشن څه ته وایي دې حالت ته وایي انعکاس ته وایي لکه اوبو کې چې خپل ځان وګوري که نه څېره دې ښکاري په دې حساب کې دې ته ریفلیکشن وایي ښه انعکاس وایي او که چېرته دا نه غواړئ دوباره دلته راشه ورته نو ریفلیکشن ختمېږي صحیح شو بل حالت مونږ څه ګلو دی ګلو څه کار کوي ګلو دا ډیزاینونه دي که چېرته غواړئ څلور طرفو ته یې رنګ خپور شي صحیح دی د ګلو که چېرته رنګ بدلوئ رنګ یې بدلوی شئ ورته یې دلته راشه موډ کلر ته او ورته یې دا سور رنګ ورکړه یا دا رنګ مشکل نشته ها بل مونږ سره نمبر سټایل دی دا د نمبرو لپاره استعمالیږي یو دوه درې لپاره استعمالیږي لکه څنګه دلته به زه راشم دا مکمل انتخاب کوم یو دوه درې ګوره دا انتخاب ما څنګه وکړو ښه دې شیانو کې دا نه شي ګډوډ نه شي دا شارټکټ یې زده کړئ ښه دا دفتري شارټکټ یې په کار راځي وی درته ښه کنټرول دا زیاتره ځایو کې پوښتنه هم کېږي کنټرول ا دا ټول څه شو انتخاب شو صحیح دی او باقي سپیس بټن مې والا ټول ختم شو پوه شوئ اوس مې ولیکل یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه صفر به مې ورته ولیکل ها دا مې ټول انتخاب کړل انتخاب طریقه خو زده م ده دلته راغلم ما سټایل ته نمبر سټایل ته او دې ته مې دغسې یو سټایل ورکړ دا سټایل د دې ځینه ورکوی شي مختلف سټایلونه دي هر یو چې انتخاب کوي هر یو چې انتخاب کوي که نه هماغه سټایل اخلي ښه بل موږ سره
لیګاچرز دی. لیګاچرز دا د لیکلو لپاره استعمالیږي او سټایلسټیک سیټ چې دی که نه دا هم د لیکلو لپاره ای بی سی لپاره پوه شوي انګلیسي لیکلو لپاره استعمالیږي. څنګه جام شو افغانستان ما ولیکو صحیح دی. دلته راغلم دا مې انتخاب کو ورته یم دلته دا سټایل د دې بدل کړه. دا دومره مهم هم نه دی خو لږ جنجالي دي ټیم نیسي. دلته به تاسې یو ډیزاین انتخاب کړئ. هر ډیزاین هم چې انتخاب کوه ما ډیزاین اخلي او دا ډیزاینونه ځینو فونټونو کې کار کوي ځینو کې کار نه کوي پوه شوئ. دلته به تاسې یو ځینې سټایلونه دي چې مونږ پکې دا سټایلونه استعمالولی شو هغه هم انګلیسي خط کې استعمالیږي. یعنې څه شی کوي دا اس دی که نه دا اس د ټي سره جنګوي یا دا ان دی که نه ان د آی سره جنګوي. داسې متصل خط راوړي که نه داسې یو سټایل لري. دا اوس صحیح کار ښکاري دا اس دی که نه د ټي سره یې وجنګوم داسې دا استعمالیږي نه صحیح دی که نه دا دومره نه استعمالیږي. ها بل دا آپشن دی موږ سره دا آپشن د څه لپاره استعمالیږي. فرض مثال زه غواړم دا به یو دا کې استعمال کوم پاراګراف کې به استعمال کوم. دا به زه مکمل سایز یې کوچنی کړم مساوي آر ای ان ډي قوس خلاص قوس بند. دا فورموله زده کړئ ښه دا څنګه کېږي دې سره لیکل راځي ښه ایکسل ورډ پروګرام کې لیکل ورسره راځي پاور پوینټ پروګرام کې لیکل ورسره راځي. تاسې به داسې کار وکړئ اول به مساوي بټن وښایئ دا مساوي بټن ده صحیح دی. دلته موږ سره آر ای ان ډي دا مو لیکل بیا به دا شیفټ بټن کلکه ونیسئ نو دلته به دا قوس د دې ځینه خلاصېږي او دلته یې دې ځینه بندېږي قوس خلاص قوس بند انټر بټن به ووایئ دا لیکل به راشي. اوس دې لیکلو کې موږ سره دا جمله چې ده که نه دا مهمه جمله ده صحیح دی. نو دا دلته راځم هایلایټ کوم دې ته موږ هایلایټ وایو. دا چې کله موږ به خپل امتحانونو لپاره به هم درس ویلی کتاب کې چې به کوم ځای نه مهم وه قلم باندې به نښه نو دا هغه حالت دی صحیح دی. دا رنګونه بدلوی هم شئ تاسې هر رنګ استعمالوی شئ. ها اوس زه غواړم دا دوباره ختم شي دا رنګ یې ختم شي نو دا به تاسې انتخاب کوئ را به شئ دلته نو کلر صحیح دی. دا به م انتخاب کوئ مکمل او را به شئ دلته ورته نو کلر مشکل خو نشته. ښه دلته زه راځم انټر بټن مې وواله لاندې راغلم او دلته مې ولیکل دی پازي کې افغانستان صحیح دی. او دا لیکل منځ ته راوړم سایز یې زیاتوم او د دې ځینې زه کولی شم دې رنګ بدل صحیح شو سټایل د دې ځینې هم ورکوی شو او د دې ځینې فقط رنګ بدلېږي صحیح دی. مشکل خو نشته بس به که مخته لاړ شو دا دوه آپشن یې پاتې دي باندې هم کار وکړو. دا کلیر آل فارمټینګ چې دی که نه دا مکمل له کوم ډیزاین چې موږ ورکړی دا ټول له منځه وړي صحیح دی. او بل موږ سره دا آپشن دی دا آپشن څه لپاره استعمالیږي دا به زه ټول انتخاب کړم او زه به دا فعلا لوور کیس انتخاب کړم. لوور کیس دا ټول حروف کوچني شو ښکاري ټول حروف کوچني شو. که چېرته دا اپر کیس انتخاب شي ټول حروف څه شو غټ شو او که چېرته کپیټلایز ایچ ورډ انتخاب شي د هر لغت اول حرف څه شو غټ شو. او بل آپشن موږ سره ټوګل کیس دی دا ټوګل کیس دی موږ سره صحیح شو اول حرف کوچنی دی نور حروف غټ دي. بل موږ سره سنټنس کیس دی چې دا د انګلیسي د ګرامر مربوطه خبره ده مربوطه خبره ده. انګلیسي ګرامر کې موږ ته وایي هر جمله چې شروع کیږي اول حرف یې سی لوی هر جمله چې شروع کیږي اول حرف یې سی غټ دا ګوره د
د دې اول حرف ورته دي چې جمله خلاصه شوه دا نوې جمله شروع کیږي اول حرف یې غواړي مشکل هو نشته یعنی که تاسو یو مقاله انګلیسي کې لیکلي او هغه تاسو په دې حالت کې لیکلي ټول حروف یې کوچني او استاد تاسو ته وایي چې نه د دې هر جمله اول حرف باید غټ شي نو تاسو بدل تراشي ټول دوباره سره مدي کوي دلته فقط دا سنټنس کې انتخاب کوي دا خپل ځان برابر کی صحیح شو دا زمونږ نن نه درس